خیبر پختونخوا کې د اسلحې د غلط استعمال له وجې زرګونه کسان مري، کم چې زرګونه کسان نه بلکې زرګونه کورنۍ دي چې په وجه یې ړنګېږي. دا عاشق شوټنګ کلب دی، یو ځوان د ستونزو د حل لپاره یو نوې لار پیدا کړي او د عاشق شوټنګ کلب په نوم یې د زده کړې ځای کولو کړی، د کوم نه چې خلک د وسلې د قانوني استعمال په اړه زده کړې کوي. عاشق شوټنګ کلب کې خلکو ته ښودل کېږي چې وسله څنګه په احتیاط استعمال کړي، څنګه خپل ځان وساتي او څنګه د قانون مطابق په عمل وکړي. د کلب جوړولو والا ځوان وایي اسلحه یو طاقت دی، خو چې د اسلحې استعمال د شعور او ذمہوارۍ نه بغیر شي نو خطرہ جوړ شي. عاشق شوټنګ کلب دا طاقت د شعور سره په تړلو معاشرے کې یو مثبت بدلون راوستل غواړي. د عاشق شوټنګ کلب چې کوم بیسیک ایم دی او بیسیک چې کوم زموږ میشن دی هغه دا دی چې how to control misuse of weapon safety. دا ډیر مهم شیز دی. د دې لپاره چې کوم دی عاشق شوټنګ کلب اسټابلیش شوی دی، جوړ شوی دی او موږ خلکو ته دا وایو چې تاسو راشي دلته ټریننګز واخلئ. بحیث د سمال انډسټری سټیټ ارز اسوسییشن د ممبر په مطابق زه د عاشق حسین ډېر شکرمند یم، ډېر شکرګزار یم چې دلته کې کوم اسلحه جوړېږي او هغه لایسنس اویلیبل خلکو ته لاسته ځي او په هغې باندې دی هغې ته ټریننګ ورکوي او دا اداره زموږ دپاره ډېر بهترین او د دې ډېر قدرمنده ده زموږ دپاره جي. اچھا دا چې کوم دی که نه دا موږ سر نورن کوله چاینا M4 راځي او دا بیا اوګ دی. دا کلب یوازې د نښه ویشتو ځای نه بلکې د امن، مهارت او ذمہوارۍ یو ځای دی. سنو پښتونخوا لپاره سبحان، خلیل، پېښور.